لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك الله, الله, الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګران او مینوالو زینات الله په دې پرګرام کې لتا سره شریک هم په دې پرګرام کې موضوع دی جهنم د جهنم اوصاب په بیان او دارنګ د جهنمیانو اوصاب په بیان جهنمیانو او اوصاف چې مونږ ته په قران کې کوم تشریح کړی او په احادیث کې کوم مونږ ته خوده لري دی هغه به مونږ بیان وو رشتیا هم کله چې انسان قران مطالعه کی او احادیث دا رسول الله صلی الله علیه وسلم مطالعه کی نو انسان تبہ بدیته متوجی کی چې جهنم د یو راتلون کې شیدي او انسان په دې باندې قانع کی چې زمون په دې یقین او باور دی جهنم به خامخا هم د یو د شیدې چې راځي به اگر چې موږ لیدلې نه دی جهنم لیکن لکه مونږ چې د متقینو په اوصاف کې و فرمایل چې د متقی یو صفت دا دي چې ایمان بل غیب بل لري نو جهنم هم د غیب څخه یو شېدي غیب دا معنی چې جهنم موږ لیدل نه دی لیکن په قران کې او د ارنګ په احادیث کې نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته خبرې کړې نو موږ په هغه خبرو باندې 100% ایمان دي او باور مدي چې هغه یو شېدي د عذاب دफार الله یو کور جوړ کړي یو بنډي خانه دی هميشه بنډي خانه دی په هغه کې به هميشه عذابو نه وي ت هغه کې به هميشه مشکلات وي تکالی پوي ورونه بوي نو دا په احاديثو کې مونته تشریح کړي او په قران کې مونته تشریح کړي نو زمونږ په دې باندې ایمان او باور دی نو الله دی و چې مونږ تاسې دې دسي اوصاف نه راوړي چې د حقي اوصاف په وجبنده منګو تاسو مستحق جهنم وګرځو الله پاک دې موږ تاسو د څه عقیده نه راکې چې د حقي عقيدي په وجه او سبب باندې موږ تاسو جهنم ته ولاړسو ځکه چې په دې سره هميشه انسان تباهي سره مخ کیږي او د انسان هغه هميشه ژوند چدي هغه د خلوع ژوند چدي چې د قیامت کې هغه د انسان تباكيږي نو الله پاک دې موږ تاسو د څه غلط عقيدي او له غلط اعمال څخه وساتي قران کې الله پاک فرمایي اقترب للناس حسابهم ډیر رانځ دې سو د انسانانو ته غوړز د حساب حساب کتاب ورز به زیات رانځځوي دی دا په دې آيات کې چې دی زجر دی په غفلت سره چې انسانانو غفلت نه دی فکر دارنګ اعراض سره زجر دی چې کتاب الله ته اعراضونه کړي د کتاب الله څخه نو په دې آيات کې اشاره کوي وه هم فی غفله معرضون حال ده دی چې دا انسانان په خپل غفلت کې په خپل جهالت کې مخ ګرځون کې دي مقصد دا راوت چې د جهنم د فارا استحقاق یعنی هغه سوچ چې مو جهنم ته یوه ست پغی کې دادي چې هغه غفلت کوي نو اي مسلمانانو مونږه تاسو تفکر دي چې د کتاب الله څخه غفلت یو وخت مونږو د توحید د الله څخه یو وختم غفلت وونکو او دا راکم اعتراض د کتاب الله څخه وونکو ځکه چې اعتراض د کتاب الله څخه مخ گرځول د کتاب الله نه دا انسان هغه همیشا حلاکت ته متوجي کوي یعنی انسان جهنم ته به مقصد دادي نو د جهنم د فارم چې مشکلات الله ټاکری دي د جهنمیانو د فاره یو شت د جهنمی د فاره په دنيیا کې هغه دادې دا چې قران کلم مطالعه کوي چې هغه به مشرک وي موحد سړی خو چې ګناي کړی وي دا ګنا مطابق به جهنم جنت جهنم تولاړي چې توبه نه وکړي لیکن ورسته یو وخت دی جنت ته لريسي لیکن مشرک سړی کافر انسان هغه فاجر فاسق انسان چا عقیده د قران او د حدیث مخالفه وی د کتاب الله څخه عقیده مخالفه وی په دې دنیا کې اشهادت د کفر کړي وی اشهادت د شرک کړي اشهادت د فسق او فجور کړي وی نو هغه د فار جهنم هميشه مسکنده هغه د فار جهنم هميشه کوردي ځکه قران کې الله پاک فرمای په پا یو آيات کې ان الله لا یغفیرو ان یشرک به یقینا د الله عادت د جاری سوې دي چې مشرک سره د الله بخشش نه کوي کوینسان د شیک سره مرتکب سي کغه هر قسم شرک وي ک شیک فربوبیت وي ک شرک فی الاصفاته والاصافه یعني د الله سره یو څنا سره شرک جوړ ک دا سره چې دې دې مشرک وځي کیږي دا سره کافر دی الله مشرک ته بخشش نه کوي ویغفیروا ما دون ذلک الیمایشا نور گناهونو د انسان د دي ډیر کمزور دی دي. انسان ډیر عاجز دی انسان نه ختای کیږي خو لیکن نور گناهونو سره الله هغه په مشیت کړي عقیدې شی باج ګناہوں نو الله <سؤال> تیر سی وروي بخشي خو لیکن <سؤال> شرک مستثنا کړی دی مشرک سری د فار د شرک بخښش په قیامت کې نسته دا یو خبره استه هغه دا دی چې اوس انسانانو موږ تاسو ته فار موقدی کې یو سړی دی مثلا عقیدې شرک دی خپل عقیده اخری فقره قرآن او په حدیث بني صفا کوي خپل عقیده دا شي جوړوي لکه کومه عقیده چې موږ تاسو ته قرآن شودلی احادیث شودلی د دا نبی صلی الله علیه وسلم عقیده ځان ته تسلیموي هغه عقیده باندې عمل کوي هغه عقیده ځان ته خپري چاغد اصحاب کرام دي نو بیا ووست هغه د فرض زمینه مساعد دي مخکې چې کوم ګرهونه کړی الله هغه اور بخشي او حساب کتاب نه وي شروع شي یو د دې انسان ویچې مرګ قربان دی راسی او په دې حالت کې د مشرک او د شرک ته باندې کېخلي نو هغه سری د فاره هميشه خلूद جهنم دی هغه هیڅ کله جنت ته نشته لری هغه اگر چې یو يو شړی زکات ور کوي اعمالي د سنت برابر وي لیکن عقیدې د شرک وي په عقیده کې ګن پروت وي نو هغه سری د فاره هميشه د فاره جهنم دی هغه جنت ته نشته لری بیا الله اکبر مای یومای شرک بالله وقد افترا اثما عظیما خبردار ای انسانانو چې چا د الله سره شرک جوړ ک نو دې مرتکب شوی د ډېر لوی ګناه چې هغه هیڅ الله غي ته لوی وريدي هغه خامخا مستحق د جهنم دی دا رنګ آیات کې اول فرمایي چې قیامت به خیر انځدې دي خلک بیا هم فغفلت کړي دي فنا خبرتیا کړي دي د حق انکار نه اخلي یو بل آیت کې الله پاک فرمایي اقتربت الساعه وانشق القمر قیامت به خیر انځدې دي د قیامت عالمي هغه د انشقاق د قمر وسو اودارنګ د دا نبی صلی الله علیه و سلم راتګ هم د قرب د قیامت باندې دلالت کړي ډیره عالمي د قرب د قیامت تفارش کارسوی دي بیا هم خلک په غفلت کې دي بیا خل هم خلک د خفر احساسات نه را لړوي بیا هم خلک ته وجوونکې کتاب الله ته او بیا هم خلک ته وجوونکې دي چې په خپل اعمالو ته کې متوجي سي چې آیا د اعمال د قران سره څنګه موافق کم الله پاک فرمایي ما یاتيهم من ذکر من ربهم محدث الا استمعوه هم يلعبون ما ياتي هم ناراضي دي انسانانو ته من ذکرن سي ياده هاشت من ربهم له لتار... جانب در رب خپل ده غوي محدثين يونوي الا استمعوه مګر دوی وغه تغژدي او هم يلعبون په داش حالت کې چلو بکوي پدې کې هم زجر دي په لو فرصا په حالت دا سماع د قران کې ډېر دي انسانان وی الله پاک دې موږ تاسو د دې انسانانو وژغوري چې قران ته نه استوي د قران تعلیم ته نهسته لکهن تعلق د قران سره نهي تعلق د الهي كلام سره نهي تعلق د نور او شيانو سره وي فسق او فجور په دسي حالت کې کوي په دسي وفاق مجلس کې ستalim د قران کېږي تعلم د قران کېږي د په دسي حالت کې د مرافقینو یو علامه دي لوبي کوي او کوشش کوي چې دا مجلس په یو قسم نا قسم بني خراب کړي دا مجلس اغه خوند ادمجدس مزایا ور ختم کی نو الله فاک واي د انسانانو د فاره ذکر استعمالي کی د قران یو ترجمه کی او بیا هم د لوبه کوي نو د دي د فاره سخت عذاب دی بل ځکه سوره سجده آیات نمبر 2 لکه الله فاک فرمای د جهنمي حالت وګره ولو ترا اذل مجرمون نا کی سروسهم عند ربهم یاد کاغه وخت وګره هغه حالت د کفارو به یو دسی حالت د مجرمان او نا کی سور اوج هم سرونه بهښت اچولې وي خپل رب ته به ولاړې د خپل خجالت به احساسوي ولی د دوی مشرکيات کړي په دنیا کې الله به ډېر اوامیر ورته فرمړي فغه اوامیر به دوی عمل نه کړي د نواحيونه بيزان ني جوړلې نو د خجالت ته وجن به سرونه خپل رب ته کشته اچولې وي او داسي بوای ربنا ابصرنا ای رب زمون اب سرنا مش خووس واقعات په دي خپل سترګو بنيولېدل د حالات مو ولېدل قیامت مو ولېد عذاب دي ها در روان دي حساب کتاب دي میزان دي دا ټول مو ولېد وسمیانه او خپل غژونو بني مو اوردل خو فر جن ای الله ته دا یو کار سره وکه مش بیرته واپس دنیا ته واسطه وا نعمل صالحا چموږ د اعمالو نه غلطو زموږ عقیده د شرک و زموږ عقیده د کفر و زموږ په عقیده کې ګندو زموږ عمل د قران او د حدیث سره موافق نه وو نو کېدی چې په دنیا ته شته موږ واسطه نو حالت به موږ په عقیده کې اصلاح راولو په خپل اعمالو کې به انقلاب راولو یو بدلون به راولو ان ناموقنون هغه د خبرو مرستې کې د دې د فارې یقینا چې موږ په دې خبره کې یقین لرو باور لرو چې دنیا ته ولارس بیا خپل اعمال هم سمکو او خپل عقیده هم سمکو ده او الله پاک دې وایي یو حالت واري نجات واري دي عذاب خو پستر کو دي د عذاب ليدري الله فا کجواب کې سو اي ولا شي انا لاتاينا كل نفس هداهم تخويف دي په دې آيت کې الله وايي کچير ما غشت راي ور کړم هر یو نفس ته هداهو ها هدايت ده ولكن حق القول مني لكن پر سويدي فیصلد عذب ز مال طرف نه غدا دی لامل ان جهنم الله یز بخابه خاط جهنم دکوم من الجنه دفیریان و الناس د انسانانو دا د الله یو فیصله دی او دا فیصله بخامه خاط صادقه کیږي رشتہ کیږي بځک چې الله هر خبره غا رشتہ دی هر خبره چې الله موږ ته په قران کې کی د هغه بدلون نسته د هغه دروغ نسته دارنګ بیا فرمای الله پاک فزوقو بما نسیتم لقاءنا الله فقای فذوق فسوسکه تاسو بېما نسیتم په سبب دغه چې تاسو يرکړیو لقاء یومکم هاذا ملاقات د ورځې تاسو هاذا چي دادي الله فقای قیامت کې دی جهنمیانو ته الله فقای قیامت کې دی مشرکانو ته دا چې وي چې اي مشرکانو تاسو د دې ورځې څخه انکار کوو په دنیا کې تاسو د باث بعد الموت انکار کوو تاسو د جنت تاسو د حساب کتاب او د میزان څخه انکار کوو هغه ميرکړی او شاته مغرزوري په خپل خوښیاتو په سی روان وي حضرت کې مسجد څخه د هغه مخاول بلکې د هغه کسانو چې اشاعت د دینی کوره د هغه خلاف راپېګندې مخوري کوي نو دین مهیرکړی او دا ورځ مهیرکړې و نو په سبب د دې سره د وستاسو خپل عذابونه شي کوم الله دا ټمو مقرر کړی دی هغه وسکی ان نسيناكم الله پاک فرمای یقینا زبم تاسو نن په دې عذاب کې هیر کم یا داسې به ماکه په دې عذاب کې لکه څوک چې نه هیرې داسې مامره به در سره وکم ځکه تاسو د عملو سزا دی په دنیا کې تاسو ما دینیر کړیو په دنیا کې تاسو ما دغه د ورځې ملاقات تر کړیو نو اوس په تاسو په جهنم کې داسې ویر فاتسي وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون نو وسکه ای کفارو ای مشرکانو د عذاب د همیشه تو داخل ټکه په دې سره بیا یو بل تکلیف جهنميان احساسي کله چې په دنیا کې موږ تاسو عام طور سره عادت دادی یو انسان په بنډي خانه کې وی بی. بیا هم د امید لري د دې دफार امید لري چې یو لسکاله به با بعد به خلاصې ژوند دې تکلیف سره شل کاله بعد به خلاصې ژوند مقصد یو وخت به دې تکلیف خلاصې ژوند منو په دې سره خرجره ته سناسه اطمینان ورکوي لیکن کفارو تب الله <سؤال> فاکوي په جهنم کې چې اي کفارو په دې بندي خانې څخه تاس وتر نستا تاس به د هميشه د فار په دې جهنم کې په دې تکالیفو کې تاس به د هغې تکالیف محسوسوي نو په دې حالت کې به جهنميانو ته نور عذاب ډیر سخت محسوس شي چې کله دې د خلूद لفظ واوري دا یوه بل سخت ير دي الله فاک شي جهنميانو ته ور کوي سوره سجده کې الله پاک فرماي اسلام نن برایت کې و امل دېنه فسقو هغکسان چې په دنیا کې فسق کړي دي په دنیا کې کفر کړي دي په دنیا کې شرک اختیاروي فمواهم النار زاید وتلو شي دغه د افار وردي الله ووره ته تیار کړي عذابونه ورته تیار کړي د همیشت افار تکلیفات مشکلات کلم اراضو ان یخرجوا منها یو حالت د جهنميانو بیانې په جهنميانو مختلف حالات راځي وه یو حالت د دا جهنميان دادي کله چې په جهنميان وغواړي چې موږ له جهنم څخه ووزو نو الله فاكواي او عيدو فيها برته به ټيل کله شي پوري به ولې سي چې جهنميان چيري وځيتي پدې کې اشاره خلود ته دي, دي. چې يعني وتل جهنم څخه نسته کله چې کفار مشرکین جهنم ته نه نه وتل پس لن نه وتل نو بیا هیڅ امکان نسته چې بیا د دې وځي وقيل لهم ذوق عذاب النار و به ولې شي د الله له خوا نه دې جهنميان ته چې اي جهنميان وڅک يعذاب دور الذي كنتم به تكذيبون هغه ورچ تاسو په دنیا کې د هغه تکذيب وکول هغه جهنم شته چې په دنیا کې په غي به نفخندوي کړه به داعيانو درته دا ویل حق پرسته خلک وویل چې اي کفارو کفر فریده شې فریده جهنم را روان دي تاسو وویل داسري یو دروغ دی وای راضي فریده خپل خواهشات مې عمل کوي نو هغه هغه خبره ستاسو سبب شو د دې لپاره چې تاسو هميشه په دې تکلیفاتو په مشکلاتو کې وي بيورست الله فاك فرماي ولا نذيقنهم من عذ... من العذاب الادنى دون العذاب الاكبر لعلهم يرجعون الله وي ضرور بز وتكوم دي مشركانة دي كفار وتا من العذاب الادنى ده دي عذاب لزدي دون العذاب الاكبر ما كي عذاب ده غلوينة. الله فاك فرماي ولا نذيقنهم من عل... من العذاب الادنى دون العذاب الاكبر او ضرور به زه وڅ کوم د انسانانو ته یو عذاب نږدې سی مخکې له غنا چې هغه لوی عذاب را روان دی پدې کې اشاره دی د دنیا عذاب ته یعنی د دنیا کې چې کوم عذابونه په دې خلکو باندې راځي دا په نسبت سره د اخرت او عذاب دا ډیر لږ عذاب دی او نجدي عذاب دی لږ عذاب دی اخروی عذابونه چې الله کوم د جهنمیانو د فار اندازه کړی دی مقرر کړی دی هغه ډیر سخت, سخت عذابونه دي چې د حقي تعبیر اکثره وخت موږ په جواب بنینوشو کړه هغه دومره سخت عذابونه دي نو پدې کې دا اشاره دی چې ائ انسانانو دا لږ عذابونه شتاسي د دې زور نسل لارې نو دا سخت عذابونه زور په طریقې اولاد سره نسل لارې نو اي انسانانو په خپل عقیده کې تبدلون راوړي په خپلو اعمالو کې بدلون راوړي لعلهم يرجعون دا په دنیا کې چې د الله عذابونه راځي په یوه ځای کې مزکه خسفوسی مزکه شتر راځي په یوه ځای کې نور عذاب راځي مختلف عذابونه الهي راځي دا د صد افاره لعلهم يرجعون د دې د فارچ د انسانان د خپل عقیدې سره او ګرځي د غلط تعقیدین توحید عقیدې ته راوګړي د خپل غلط او اعمال راوګړي خپل اعمال په قران او حدیث باندې برابر کی د عذابونه د دیوجنه الله پاک راځي چې انسانان د خپل عقل نه کار واخلي لارنگ آية الله پاک في اول آیت که فرمایی والذین کفرو هم اصحاب المشآمة هغه کسان چې کفر کوي په آیاتونو زما باندې زما آیاتونه نه زما هغه معجزات چې پیغمبرانو ته مور کړي د هغوی تکذیب کوي د پیغمبرانو ته تکلیف ورسوي معجزات مننه هم اصحاب المشآمة دوی ناکاره قسمت ولادي دوی د غلطې برخيواله دي دا رنګ مفسرین دي چې اصحاب المشعه مبارکه یو معنا ده دي چې دوی شرو والا دي بازمه فسریندي چې اصحاب المشعه دا منه چې دوی عملنامي په چپلاس باندې ورکووله شي او قانون دادي د الله عادت دي سره غلدي که چې په قیامت کې الله پاک چا ته عملنامي په چپلاس باندې ورکووله نو د دې خدابه معلومه شي چې د نور ټول ژوند د تباہی سره مخ دي د حلاکت سره مخ دي ولی باندې عملنامه شي د چا په چپلاس سره د هغه وطل بخامه جهنم ته وي هغه سره بیا جنت ته نشي تللای علیهم نار مقصده پدوی به اوروي بنکلای شوی د هر طرف نه الله پاک فرمایي دومره یو سخت حالت دی جهنمي ځکهره جهنم تولال د فاس تخوابم پر دوی باندې اور احاطه کړي د زمکي له خوانه بم په دوی باندې اور احاطه کړي دراست طرفه څخه بم په دوی باندې د اور احاطه وي د چفت طرف نه بم په دوی باندې د اور احاطه وي اي مخي خاصه بم په دوی باندې د اور احاطه اي د شاله خوانه په دوی باندې د اور احاطه اي يعني اشاره دادي چې سخت عذاب دی او له خورې خوانه به وور وور وي دیو د یوه د سورۃ المؤمنون کې الله پاک پر موږ ته په آیت کې ان نارو د جهنم ور دي بل هیڅ نه دی ور دي سخت ور دي داسي ور یو عرضون علیها غدو و عشیه پښکیدای بشیدوی په دی ور باندې د سهار په وخت کې عشیه او د بیګای په وخت کې یعنی په دې سر خلود او د همیشه وارت اشاره دی چې د عذاب بد سینی چې ولاحظه یو بیا باندې یعنی له سهار نه تر ما شامه له ما شامه څخه واخره بیا تر سهار پره همیشه په دی عذابونو او په دی مشکلاتو کې وي و تقوم الساعه يوم بل الله پاک و ذکر کوي د قیامت نو الله له طرف نه وری ادخلوا آل فرعون اشد العذاب داخل کی دا فرعونان اشد عذاب تسخت سخت عذاب تا مقصد دادی چې فرعون غوندی په دبدبه درلودا دب دب فرعون په دنیا کې یو هیبت درلود د خدای فاو یو سره وو د دې مبارک به الله پاک وایي چې فرعونیان را داخل کې سخت عذاب ته ورننه واسي دیږي د فارما سخت عذاب ټاکل دي نو او اي خلکو ستاس چ عام ته ورسره یو عجز خلکی نو ستاس رم دغه حساب کتاب را روان دي خپل اعمال ته متوجي سي خپل عقاید ته باید موږ تاسو متوجي وسو و اذ يتحاجون في النار يا واقعات د جهنميانو ذکر کوي په دې آیت کې الله فاک وايي یو د شي براسي یو حالت به په جهنم کې کله کله به د جهنميان په خپل کې یو بحث سره مجلس به سره فیقولو ضعفاء للذین استكبروا دا کمزوري خلق جهنميان چوي دا دچا پسې چې رواني تابعین ورته وای دا به کله یو وخت کی عرضو کی دي مشیرانو ته بوای چې ای مشیرانو ای مطبوعینو په دنیا کې خومون پتاسب سیروانو تاسو به مونږ ته د غلط عقیده راشوډل مونږ په غوې باندې عمل کول تاسو بولئ چې بس خپل خوښشاتوب چې حساب کتاب نسته بس خو هرڅه چې کوی مونږ غاغه کول نو په دنیا کې به تاسو ناس مونږ ته ګټره را سور تاسو ته تا تکلیف په مونږ ته تاسو واسته سره د پکاوله نو ان کن نعلکم تبع په دنیا کې موږ تاسو ته ستابیدارو فهل <سؤال> انتم مغنون عنا نصيبا من النار نو آیا تاسو اوس لري کولای شئ د مشتخه یو څو برخه داور نو تاسو خو اوس دا سی وکي تاسو خو موږ مشیران واس په دنیا کې موږ په تاسو باندې واقعته درلودله نو اوس م تاسو سره مل د مشره څنګه سره کومک وکي یو څو وخت دا وره اسکه دفه کې یاو ورځ لاس خلری کې یاو غانټره لاس خلری کې دا به د جهنميانو د یو مجلس یو حالت الله پاک موږ په قران کې بیانایي نو دی په جواب کې سووتوي قال الذين استكبروا هغه مشيران چې په دنیا کې لوی اختیار کړی و هغه به په جواب کې سووتوي ان كل فيها چه اي تابعين او تل د عذاب الله څخه نستا او تل د جهنم څخه نستا او نو داسته چې مونږ له تاسو ښایو ورځ د عذاب لري کو د مدر کو زخه د نن چټي د فروان نه کی نه ان كل فيها موږ او تاسو ټول په دې جهنم کې او مونږ تاسو لدې څخه وطن نوي ان الله قد حكم بين العباد یقینا الله تعالی بي شک فیصله کړی په میندې عبادت کې جهنمیانو د جهنم د لپاره واسته ول جنتيانو د جنت د لپاره واسته ول په دې فیصله کې وسټغیر نشته په دې فیصله کې وسبدون ناراضي نو دې ب نور نه امیدي احساس کې جهنمیانو او نور یو خپل ذات ځانته به در احساس کېد دا سي حالت براسي بیا به وقال الذين في النار دا د مجلس یو بل حالتي د جهنمیانو الله فاكون تاسو بیانې داه کسان چې بوور کې وسیږي دا بیا چې کله د دې مشيرانو نه نا امید شي نا امیدي احساس چې ولدا خو کمزوري دي په دنیا کې مش خطا کوي او سي غرتي خبري راته کوي نو دی به هغه کسانو ته چې د جهنم څکیداران دي حقیقت مخرواله دا شی ورته وایي ادعو ربکم ای د جهنم څکیداران ته سو خپل رښت اواز وکي يخفف عنا يوم من العذاب چې تخفيف راولي نموږ دفعه یوه ورځ د عذاب څر تاسو چټي خوراکي دا سره کوم سختیم احساس وو دا سره کوم تکلیفونه دي تاسو علاات او دعاوی کې چې موږ لري عذاب څخه تاسو خلاص کی هغه په جواب کې څه ورته وایي قالوا دا څوکی داران د جهنم ورته وایي اولا تکو تکیکم رسلکم بالبينات ایا نو راغلي تاسو په دنیا کې رسولان چې تاسو واضح درایل بیانول ایا دا تاسو نو راغلي تاسو پیغمبران نو راغلي تاسو الهي قوانين خودل ایا تاسو داس څوک نو راغري چې هغه وي د جهنم او د جنت تشریح تاسو ته کړو اغه صراط مستقيم چې په اغه صراط مستقيم سره انسان د جهنم څخه خلاصي او انسان جنت ته بیا غلار نه وشول دي دا به د څوکیدارانو د جهنم د جهنمیان سره پښتنو کی دوی به صورت وای قالوا بلا جهنمیان پورته وای چې او به سکه په دنیا کې ډاسي کسان راغلي وو لکه خو مش د هغوی تخذيب او ک قصور په مش کې وګرځاو نه منله و اسو ته تاسو وایي خير د پروانه کې قالو ملائکه ورته وایي حق څوک داران د دا جهنم په جواب کې ورته وایي فدعو و اس موږ 18 ځله دعا نسو کوي دا څو خبره بس دواګانی کوي کا وځس کوي کژرا کوي کچغاري کوي هرڅه کوي بده جهنم چې تاسو کار دی مونږ دا نوڅه کوي چې تاسو تفار یا شفاعت کو او نو تغه كدا شفاعت چې تاسو کې داران د جهنم و کې مخبلی جنه زکه <سؤال>: چې حالت عامل کار دی حالت نه دعا قبلېږي نکي څوک شاعلو کې دغه اجر ورته ميلاويږي زکه چې د اجر ميلاوي دل نه ميلاوي دل دا د دې دنیا کارو دعا قبلې دل نه قبلې دل دا د دې دنیا سره تعلق درلود حالت هرشي کار تسويدي حالت الله هر پیسې نه چې دی هغه ختمه سوي دي او بیا الله پاک پرمایي کدي په جهنم کې دعاوي کې نو ايات دعوابه قبول شي الله پاک وايي و ما دعاء الکافرین الا فی ضلال ندي دعاد کافرانو مگر بربادی يعني یعنی بدي بدی افسوس کوي افسوس په قبلی جن دی و بیزے جراوی الله به دی جراوی ناوري دی وجنه الله پاک فرمای تاس بس بعد الموت انکار کوي د قیامت انکار کوي نو یو نمونه د آیات تاسو کوي الله پاک فرمای لخلق السماوات والارض اكبر من خلق الناس تاسو نجري ګوري هم خ پیدایشت اسمانونو او دا رنګ فداایش د زبکه دا ډیر لوی دی د ډیره چې انسان سره پیدا کړي اسمان یو عظیم اسمان دی بيستني الله درولې نو چې دا الله ته ګران ندي زمکه پیدا کړي دې زموږ غټه زمکه دې تاسو وګورئ د دی. انسان ډیره غټه دی دا الله پیدا کړي نو اي انسانانو تاسو دا را دوم بار پیدا کړي دا الله ته سګران دي لکه څنګه چې په یو بل آیات کې الله فاک فرمای ا انت اشد خلقا امي سماو بناه اي تاسو ډیر غټي د حیثیت څخه فداایش ستاسو په ډیرو غټو وجودونو ایبدلونوی او که د اسمانونو او که د غرونو او که د زمکه نو چې الله اسمانونو پیدا کړی دی غرونه پیدا کړی دی زمکه پیدا کړی دی نو تاسو دا دوه لري پیدا یې دفر الله باندې سترګان کارن دی دا د زین نووله باسي چې الله په بیا موږ دوه لري نش پیدا کوي ولیکن اکثره ناش لا یعلمون ولیکن علت دا دي چې اکثره خلک علم نه لري یعنی داخله عقل فکر باندې نه چی کاش کې مونږ تاسو داخله عقل په کار اچولای او مونږ تاسو دی اسمانونو څخه عبارت تخ چې الله اسمانونو پیدا کړی زمکه دا کړي غره فائدې کړي دي نومونګو تاسو کې به اناوت پیدا سوي نو الله پاک دې په ټول انسانيت کې په دنیا کې څومره انسان دي د اشتداد الله کې ده کې چې خلک خپل اعمال ته متوجي شي الله الله پاک ټول انسانيت دا د جهنم د سختو مشکلاتو څخه د جهنم د سختو کډاونو نه له ټول مسلمانانو وساتي او الله پاک یاون ما او بیا تاسو په دې خبر د دې خبرو او عمل کول باندې توفيق راکړي ګران او عزتمند دا فر ګرام اوس پر دې ځای باندې فائته رسيږي ترا طول هي فرغراما وان لو الا هذا واخير دعوانا ان الحمد لله رب العالمين لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك عليك الله اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن <applause> الحمد